كم بني تو تين دين ده بس تبي 15 برو ماكس اوه مبارك شا مبارك خبري مدي اسم هلب كوما او انتخاب اغلى ناس ما توي راشد لما او دا چا دس دي وال بيبر باني چا هلو انا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نو سار سار دي راپاسي دو بیا سار سار دي بارو بجي دي خير سا انتخاب خان راغل دي دلتا انترویو دا پناسا کی انٹرویو دا نو انشاءاللہ اوز بزو انٹرویو میں انٹرویو لاؤ دا شپیر آتا سو ہے ماں ویلہ سار سار ٹائم نو غرام دا غرم ہے زانی نو بیل خبر ہے نیو کی پر خوستا نو انتخاب خان را گلے دا شپیر دم آتا سو ہے علی کا پا نو بجے بزو بار بار راتا ہوئے دا سار پا نو بجے بزو انٹرویو دا سار پا نو بجے بزو لکا خام خواب پاسو اور جزوان تا میں دیکھے لوگ کو ویسے پا بارہ بجی دے دا را پاچے دو اس پا بیک کے گوتی ماتی ہو دی بیک آنکہ دی بیک کے دا چھین داو گورا داو گورا ہے پا بیک کے دان سا سٹنگر زی آرہ خونو تا دا سا کہہ لکا دا گورا ہل دا پارا دیر زیاد خرابی او سے گھرتے ہوگا ناشے مسکا او منہ گورے لکھا دا مرشمان ناستے دیو بوٹان اچھے دسی لگرے غٹ غٹ خوی کوا سامنے دسی اچھا ہوا از خیر اسے رو رسی دا سا انٹرنس پتہ نہیں دا سی دا سی شیل اسکول لے سی شیل پتہ نہیں اسکول بھائی سب ایک ہوئے زلدہ انٹرویو دا کوا بس بیا سی دے زودہ خیر ایف ٹین تھا دے ورکو چیٹ جی ٹی پی زندہ با داو سا ناس تے زر پاتا پاتا ماسا کار ہیلپ کوم او انتخاب آگے ناس ما تو راشد ماں خوالی نہ ماں سے دیر اور وکو زدے سے وفاداری کوم مر گری لے ملا تو ورکلا کم یو او زه نه دې ساسې راغلی وم ما څه ورته ویل کوم هیڅ نه ما ورته ټیسټ ورکو په دې سم ورکو روان یو شیبل پاتې نه دی سر الا کته وی لاګی ها نا مرګ هم راځو ما څه دې هلپ کوم دې سر یو وو شو ټیسټ شو یو شیبل نه سر اوس وی دې سره دې شران واسا وی چې دې ایجوکیشن ابجیکټیو ته پارټنرشپ پروفایل ولاګي سره په ډیر ډیسنت ایجوکیټډ کاری نه هغه ته نه هغه وی ایجوکیټډ د مخ نه پته لګي ته شران نه پته نه لګي زه خیره ته اوس افټنت زه خیره ته اوس افټنت رالو افیس ته السلام علیکم رحیم خان کیا ہے اندر کون بس آفیس ترا رہے ہو خیر سمجھ میں من من کو جان ماسٹر نے کہ بیا جان کو سبحان خان ناس سبحان خان سو آفیس ترا لما ما ول نن بد پراپرٹی ریلیٹڈ ہے یہ ویڈیو جوڑا کما نے جواد بھائی تو لو کو ہاو چڑ دے میٹنگ کی سوسائٹی تے تلی وزٹ لا اغا جید بھائی انشاءاللہ غورا شی دیا بھائی پراپرٹی ریلیٹڈ یہ ویڈیو ان کو او زدا مجھ کو مجرا نہ قضا کی کہ دوائیں میں بجی نہیں یار ودی کو آئین ستان ہزار شما دالتا ٹیسٹ تا جناسو کنو چارجری پا کمپیوٹر کے ورکلے موبائل یوز کو ارزی کی جناس ہے ہے آئی فون انو آئی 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 فون انو انا زمانہ لیپ ٹاپ کوریر شو یار مان مان ہوتے ہو دو کا دیکار کرے ہو وی بس دے جانا ٹکٹ میرا ہوا بس تو بلون یخنے کے میں دس وکو کنو ای ابل سے شو انتخاب نازی کینا کینا بی بی انجوائی کا بس وزو خواہ بس آفیس کے ناس ہوئے زمانگ سر صدر سے بمرا گلے دے صدر سے زمانگ نا دی ٹائم رکو السلام علیکم سیاست و سیاست سیا الیکشن کے رانے بیزی ٹکٹ ہو کیا ہم زمانگ سر مثل وی جان ہم ناستے انتخاب خان ہم ناستے او بس ناسی ہوئے انشاءاللہ صدر سے زمانگ نا بیزی پہ ٹکٹ ہو الیکشن ہو کنورز دے انشاءاللہ را فریش ہو وہ سم ناس تو خبر پلان ملے نہ مکو انشاءاللہ پراپرٹی بیا دوبارہ شروع کو ویڈیو ہاں انشاءاللہ اس پلان ملے نہ مکو اس درور سے دل دیر ویٹ را بانی ہو ہاں وہ ویلنگ اچھا اوکے نو پرابلم بس روڈ سے دل خیر سے پلان ہم جوڑ کو ہاں وہ میرے پراپرٹی اور ریلیٹڈ ویڈیو موبائل تو پین دین نہ بس تے پین پرو او مبارک شاہ مبارک شاہ مبارک شاہ مبارک شاہ پین سارا دا ویڈیو پہ دے جوڑا کو ویڈیو دے جوڑا پیران تے پاس آو میں ذخیرہ سے ویڈیو مکمل ہاں اس میں بس جانا مازن خالی شین بس منگا منز منز کو
او بیا زو د خیره ستنګ شوی خونی کنه انتخاب خان نه نه چینجنګ مو کوله کا چینجنګ مو او سوانی د خیر سره ماشاءالله موږ جواد بھائی ګری جیم سٹارټ کړی دی او بس دل تراش او فیس کی چینجینګ وکړو د ټایم نه بعد جیم ته ځی منګه مو جو انتخاب خان مزور اعظم سامان مامان روان لاړ یو کپڑے ماشاءالله ماشاءالله را دی ور دی موږ هم زو د خیر څنګه بس روان کور ته هم موږ ویل چې خوراکونه ځنی زو او زو به کور ته څنګه تل تخرو دلته بوردا خوراکو کوم له خیر شي څخرو ولا کوای زر وای از یو ویش راځي چې ګورې زه ښه شانزه ګورو ځان انتخاب خانوی چې ښه ځای چې زبکه ټیک ټاک مټاک ته ته ولې ما دا کوي ما ولې نه ونه نه خته نه ما کله تاسو ډیټ ویټ یا ټیک ټاک کې زو ما زو ما تاسو یې ما زو ما یار زو ما غل خپل خپل خبر عالم دې ته ما په پیلا کې ویل لکه را دې سیری دی ویل نه سی ګورځو په ټول مارکیټ کې څه وګرځم اخره کې هم دې سیری نه واپس رااله ها چې ستې ورته رااله انتخاب خان زده یو شرط دی ستاسو موبایل پاسورډ زما معلوم کوم معلوم ایک نه پنځ شو منځ کې دی دام دریم چلو رو مولیکا پنځه مولیکا شپږم مولیکا شپږم د چا په منځ کې دی دا بارا دی دا د پنځ نه دس په منځ کې دی پنځ نه نو په منځ کې دی دو پکشتا نو پکشتا موبایل بند کړو بند کو ما ته موبایل موبایل بند دی پاسورډ خو نه ښکاری کنه چا دې دې وال پیپر باندې چا دغه پاسورډ زه څنګه راځم نه نو وګه ها ها ا پاسورډ رااله تا خو ما ته ګور پاسورډ نه دی خوستلې کنه ایمان سه وو کړه ولا ستا موبایل تری ایکشن وی ایکشن موبایل مې درنه کولا وکړو نه مې دے سیریس بل پاسورډ چینج کا پاسورډ چینج کا صحیح دا شر به ورسته بیا دا چیلنج به ورسته بیا ولا به شپه دا چیلنج راځي صحیح مونږ یو کو ولال نن دی ورځی دی ستو له ورسته مونږ کی وځي مونږ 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 اس کوټه را ورسته دا ورسته دا کپړې ما په چینج شو به ګریس ټکو نو انتخاباله مو جیبه وځو دا وګوره خوراکونه ټول ختم شوی دي خالی چنی دي او حلیم دي دا وګوره کنه دا وګوره دا کمبل را تاو کړی د مام ځان د چادر او کوټ تاسو وی دا ولې مونږ چې دا غزرالو داری کو دشو او چې دشو دا دیو تاسو ټیم نه را پاسی دي او مونږ خپل ته سیلین کې بس فولا مولا خړلې او سی روټه خړلې نو نو ډیر زیات وګیو راتله لم را باندې ګران او کمبل نه را پاسی دي را یخنی یخنی خو سر کې دوه نه مونږ ګرم کمبل نه را پاسی دي دیو سره کمبل نه نه راتنګ نو ما چادر روټي موټي مو خوړه لا وځي چې ګرځو انتخاب خان خېټه د چوار بس نه راوړي سره لې ادا کوم په چیرې راغسته کولاو دی ور ورته نه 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 تم نه یې چې ګرځي ځان نه کمبل راته او کړی دا ګرځي ځاته څه کې ځان جب یې بندا نکلے گا اس کے کمبل چیک کر لینا اس نے کچھ چھپایا نہ ہو یہ مجھے چور لگتا ہے تو کہا تو کچھ پٹکی دی نہیں دی اس چھے دے سٹرنگ چے بس اب نیکس ورڑا ورڑا ول کئی دا خیر ہے مورتا اخبر کاوا اس کو یار